دا توره توره شپه راغله نستوري نسپوږمۍ شته. دا توره توره شپه راغله نستوري نسپوږمۍ شته. سورنور زړې زړې شو نرې نرې ماښام شو. شور زړې زړې شو نرې نرې ماښام شو. نه خوب شو نه شرنګ شو نه یار ګل اندام شو. نه ساز شو نه سو شو بس اسې ژوند تمام شو. د اماراتو پښتو ادبي ټولنې د پښتو ژبې فلسفي او نوښتګر شاعر عبدالغني خان د زوکړې سلمه کلیزه د یوې لویې او پرتمنې غونډې په ترڅ کې د متحده عربي اماراتو د رسل خیمې په ښار کې ولمانځله. په غونډه کې د لر وبر څخه راغلو شاعرانو، ادیبانو، لیکوالانو او فرهنګي شخصیتونو ګډون درلود. په جوړه شوې غونډه کې د غني خان پر ژوند او د پښتو ژبې د خدمتونو په اړه هر اړخیزې خبرې وشوې. خدای پاک د غني خان رحمت الله علیه په شکل کې پښتنو ته یو بل خان ورکو چې د مغه خلکو ګریوان ته لاس واچولو چې پښتنو چې د پښتنو د ذهنونو ډیوې مړې کولې. غني خان راغی، د عقل خبره وکا، د پوهې خبره وکا، د رڼا خبره وکا. د عقل او د روح منځ کې تړونو غني خان، د وخت په مړو رګونو کې ژوندونو غني خان، او په خدای باندې مینو په پښتو باندې مینو، په خدای باندې مینو په پښتو باندې مینو، سپېڅلې مسلمان او کلک پښتون غني خان. ما ته وی چې ته په پښتو کې ولې شاعري کې، په اردای کې او په پارسای کې کوه چې ستا پیغام ډېرو خلکو ته ورسي. ما ورته وی چې ډېره عجیبه خبره ده، زه د باچا خان زوی یم، څوک چې د هندوستان د ازادۍ دپاره کوڅه په کوڅه ګرځي جدوجهد کوي، او زه چې خپل مور پښتو سره غږداري وکم نو زه به بل کوم ځای بریالی شم. ما ورته وی چې وخت راشي او زما په شاعرۍ کې زوري نو هم به په پښتانه پوه شي، هم به په دا نړۍ پوه کی. نو په ټوله دنیا کې چې دی دا د سوري کېدلې، د اماراتو پښتو ادبي ټولنې ملګرو دغه خپلو کې مشوره وکړه چې څنګه په لر او بر افغان وطن کې دا د سوري نمانځل شوې او په نورې دنیا کې به دا نمانځل کېږي. نو موږ هم یو دا هڅه او کوشش وکړو چې دا د سوره چې دی موږ نمانځو. د اماراتو پښتو ادبي ټولنې د هنري څانګې له طرفه د غني خان د انځورونو نندارتون هم نندارې ته وړاندې شو. خان عبدالغني خان په 1914 کې د ستر ملي مبارز خان عبدالغفار خان فخر افغان په کور کې سترګې وغړولې، چې خپلې لومړنۍ زده کړې د خپل د کلي ښوونځي کې وکړې او خپل عالي تحصیلات یې په لندن او امریکا کې ترسره کړ. خان عبدالغني خان په کال 1996 کې له دې فانی دنیا څخه سترګې پټې کړې. روح دې خادوي. مشتاق احمد عادل، شمشاد ټلویزیون، دوبئی.